د کندهار مرستیال والی د خوړو او درملو ملي ادارې له سرپرست سره د خپل کار په دفتر کې د هغوی د فعالیتونو او وروستیو پرمختګونو څخه د خبر اخیستلو په موخه وکتل. د کندهار مرستیال والی الحاج مولوي حیات الله مبارک د خوړو او درملو ملي ادارې له سرپرست ډاکټر عبدالباري عمر سره وکتل چې یاده لیدنه کې د بې کیفیته خوراکي توکو او د غراز د بې کیفیته درملو د وارداتو پر مخنیوي هر اړخیزه بحث او خبرې وسوې او هم یو شمېر اړینې پرېکړې ونیول سوې. په پیل کې د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست ډاکټر عبدالباري عمر د هیواد او بیا په ځانګړې توګه کندهار کې د دې ادارې د وروستیو فعالیتونو او لاسته راوړنو په اړه معلومات شریک کړ. نوموړي وویل د دوی ادارې په دې وروستیو کې د بې کیفیته خوړو او درملو د مخنیوي په موخه چټک او جدي ګامونه اخیستي چې د پام وړ دي. هغه د غراز کندهار ته د بې کیفیته خوړو او درملو مخنیوي په موخه اړین نظرونه او مشورې هم له مرستیال والي مولوي حیات الله مبارک سره شریک کړ او د مخنیوي په برخه کې د ولایتي ادارې همکاري ډیره اړینه وبلله. د کندهار مرستیال والي مولوي حیات الله مبارک په ټول هیواد کې د دې ادارې د وروستیو کړنو او فعالیتونو په پار ورڅخه مننه وکړه. نوموړي زیاته کړه دا چې ورځ تر بلې هیواد کې د بې کیفیته خوړو او درملو مخنیوی کیږي همدا ستاسو د ښې او هڅاندې رهبرۍ بې درېغه هڅې دي. مرستیال والي وویل سوداګر باید د خپل دیني او ملي احساس له مخې هیواد ته با کیفیته خواړه او درمل راوارد کړي چې بیا به د همدې احساس په پایله کې الله جل جلاله د په سوداګرۍ کې څو برابره ډېروالی او ګټه ورکړي. ښاغلی مبارک د خپلو خبرو په وروستیو کې وویل ولایتي اداره کندهار کې د ټولو غیر اصولي کړنو مخنیوی په جدي ډول کوي. نو کندهار ته د بې کیفیته خوراکي توکو او درملو واردېدل هم یو غیر اصولي او ناروا کار دی چې ولایتي اداره په جدید توګه مخنیوی کوي. او دلته کندهار کې چې د خوړو او درملو ملي ادارې اړوند ریاست سته ورسره به بشپړه همکاري کوي تر څو د بې کیفیته خوړو او درملو مخنیوی سوی وي.